د ګڼو نورو ځوانانو په څیر دا ځوانم جلال آباد کې د بیرغونو د پلور یوې هټۍ ته راغلی او د بیرغ د ملي ورځې د نمانځنې په پار ملي بیرغ اخلي. بیرغ اخیستونکي وایي د ملي بیرغ سره مینه خو یې هسې هم پخوانۍ ده، خو د بیرغ لپاره په ځانګړې شوې دې ورځې یاد تازه کوي. مدا نن د بیرغ ورځ دا اره ورځ د بیرغ دا زه راغلی هم دلته د بیرغ د ورځې په ویاړ باندې غواړم یو لوی بیرغ واخلم د دې دکان څخه تر څو یو سم په خپل کور کې چې دی ځوړن بیرغ خو هر وخت موږ الو او هر وخت موږ تشکو ځانونه لپاره کور دپاره، خو دا ورځ چې ده د بیرغ ورځ ده او موږ په دې ورځ راوتی سو چې بیرغ غواړو او په کور یې وزاړو یا موټرو کې یا المارۍ کې یا نور داسې ځایونو کې وزاړو. او بیرغ خو زموږ تشویق دی چې دا بیرغ نه زه بنیم ملت بنیم. ننګرهاری نجونې هم له ځوانانو کمې نه دي، دوی هم د ملي بیرغ ورځ نمانځي او وایي د ملي بیرغ د ساتنې او پالنې لپاره هر ډول قربانۍ ته تیار دي. بیرغ ورځ د افغانستان لپاره یو تاریخي او نړیواله ورځ ده. افغانستان وروسته پاتې هیوادونو څخه یو شمیرل کیږي، خو کله چې مونږ د افغانستان دغه بیرغ ګورو نو زموږ په زړونو کې احساسات او ولولې راپارېږي او د هیواد د پرمختګ لپاره زموږ احساسات سوچانده کیږي. مونږ د خپل بیرغ درناوی به هر کله کوو، خپل سر به ترېنه قربانوو او هر څه ته چې اړتیا وي هغه به کوو. که د یو څاڅکی وینه هم په مونږ کې وي نو مونږ به تر اخره د هغه ظالمانو سره جنگیږو چې زموږ بیرغ د ښکته کوي. هټیوال بیا وایي د بیرغ ملي ورځ په لومړي سهار د نورو ورځو په توپیر زیات بیرغونه خرڅوي چې ګټه هم ډیره شوي. دوی وایي خلک ترې لوی او واړه بیرغونه اخلي، ځینې په موټرو هټیو او ځینې خو یې په خپلو جامو زړوي. نن د بیرغ ورځ ده ورور، زموږ بیرغونه ډیر خرڅیږي او عموما دغه څو ورځې خو بازارونه زموږ ښه دي، سهر دېسم ډېر خرڅ کړي دي، غټ او واړه بیرغونه د موټرو دپاره خلک اخلي او همدغسې. نن د خاص د بیرغ ورځ ده او تقریبا دومره ورځ کې د نو خرڅ شوي چې نن سهار دریسه بېن حد زیات بیروبار دی او زیات خلکو بیرغونه ویوړو چې ځینې خلکو ډېری چې تر اطرافونو پورې هم ویوړل. ولسمشر اشرف غنی د بیرغ ملي ورځ د نمانځنې په مراسمو کې وویل چې هیواد له تیارو او جنګونو نه د راوتلو او آبادۍ په لور نږدې شوی او ملي امنیتي ځواکونه د هیواد له ملي بیرغ نه په کلکه ساتنه کوي. دا سور رنګ ایموک د شهیدانو د احساس رنګ ده، ایموک د قربانیو رنګ ده او ایموک د ژمنې رنګ ده چې هیڅ وخت به اجازه نه ورکوو چې تورې ورځې بیا تکرار سي. په خپل سره وینې باندې به دا وطن ساتو او شین د راتلونکې یووالی، د راتلونکې آبادی، د راتلونکې عزم و مجد افغانستان. دلته کې یو شمیر خلک د بیرغ ورځ د لمانځنو په خاطر ټوټۍ بیرغونه اخلي، خو یو شمیر زموږ په څیر په خپلو مخونو د هیواد د درې رنګه بیرغ رنګونه په خپلو مخونو موخي او دا ډول د بیرغ ورځ لمانځي. ایمل ظاهر، شرق راډیو تلویزیون، جلال آباد.